د نړیوالو ادبیاتو دویمه برخه چې هغه د لویدیځ ادبیات یا د اروپا ادبیات دي. نو مخکې دې نه چې موږ د مضمون شروع کوم، په سر کې دا خبره وکړه چې ادبیات موږ په دوو لویو برخو وویشل، په ختیځو ادبیاتو او په لویدیځو ادبیاتو. نو د ختیځو ادبیات برخه موږ تشریح کړه چې هغه په پنځو فرهنګي حوزو کې مطالعه کیږي، څلورو فرهنګي حوزو کې مطالعه کیږي. اوس پر راشو لویدیځې برخه ده چې لویدیځه برخه هم په څو فرهنګي حوزو کې مطالعه کیږي. په لومړي څپرکي کې به د اروپا د منځنیو پیړیو پر ادبیاتو په عام ډول سره بحث وشي. منځنۍ پیړۍ د لومړي ځل لپاره د روم د امپراتورۍ له سقوط نه 395 میلادي کال څخه وروسته راپیلېږي او په دوو برخو، ختیځ او لویدیځ، چې کله د روم امپراتوري ووشه شوله، د لویدیځې برخې مرکز د روم ښار شو او د ختیځې برخې مرکز نننی استانبول یا پرونی کانستانتینوپل شو. منځنۍ پیړۍ د 15 میلادي پیړۍ له پیل نه څخه پیل د 14 میلادي پیړۍ تر وروستیو پورې دوام کوي، چې په دې دوره کې په ټولو اروپا کې د ښوونځیو، مدرسو او پوهنتونونو دروازې وتړل شوې او یوازې د کلیسا متون تدریسېدل. ټول خلک او ټولې ادارې کلیسا ته ځواب ویونکي وي. منځنۍ پیړۍ په دریو برخو ویشل کیږي. لومړۍ برخه د منځنیو پیړیو، دا منځنۍ پیړۍ چې ما ویل چې په دریو برخو ویشل کیږي، معنا یې دلته دا د 15 میلادي پیړۍ له پیل نه د 14 میلادي پیړۍ تر پایه پورې، چې دا تقریبا 600 کاله هلته او 1500 داله چې 1100 کاله کیږي، دا په دریو برخو باندې ویشل کیږي. د منځنیو پیړیو لومړۍ دوره د روم د امپراتورۍ له سقوط څخه پیلېږي او د 10 میلادي پیړۍ تر نیمایي پورې دوام کوي، چې په دې دوره کې په ادبي او فرهنګي برخه کې کوم د ستاینې وړ ادبي او فرهنګي کار نه دی شوی او نه کوم داسې لیکوالان موجود وو چې له ځانه یې کوم ادبي هنري تخلیق پرېښی. نو ځکه ورته منځنۍ پیړۍ یا توره دوره وایي یا قرون وسطا ورته وایي. د منځنۍ پیړۍ دویمه برخه، دویمه دوره، د 10 میلادي پیړۍ له نیمایي څخه پیلېږي او د 1420 میلادي کال پورې دوام کوي، چې په دې دوره کې هم په ادبي او فرهنګي برخه کې کوم د ستاینې وړ ادبي او فرهنګي پرمختګ نه دی شوی او نه کوم د ستاینې وړ ادبي هنري تخلیق شوی دی. د منځنیو پیړیو درېیمه دوره له 1420 میلادي کال څخه پیلېږي او د 14 میلادي پیړۍ تر پایه یا د معاصرې دورې تر پایله پورې دوام کوي، چې په دې دوره کې لومړی په ایټالیې د ایټالیې یو ښار دی په نام د فلورانس په ښار کې لومړنۍ سیاسي، فرهنګي او ادبي هڅې پیل شوې دي. په همدې دوره کې د ټولې اروپا سیاسي، فرهنګي او ادبي هڅې د لومړي ځل لپاره د ایټالیې د فلورانس له ښاره پیل شوې دي. نو ځکه خو غواړو چې لومړی د اروپا د منځنیو پیړیو ادبیاتو تاریخ، چې د ایټالیې د منځنیو پیړیو له ادبیاتو راپیلېږي، د دې نه پیل کړو. په اروپا کې منځنۍ پیړۍ د روم د امپراتورۍ له ویشل کېدو او په 15 میلادي پیړۍ کې د ختیځې رومي امپراتورۍ له عیسوي کېدو سره پیلېږي، یا په بله وینا د اروپا منځنۍ پیړۍ د لرغوني مهال عهد عتیق چې او رنسانس تر لسو پیړیو ته ویل کېږي، چې په اروپا کې د کلیسا د زر کلن واک او اختناق دوره هم بلل کېږي. تاریخ پوهان وایي چې عیسویت د رومي سلطنت تر سیوري لاندې پیل شو. څرنګه چې په اروپا کې طبقاتي ژوند و، واکمنانو به ځان ته د هر څه حق ورکاوه او له بېوزلو او کموسه خلکو سره به یې د څارویو په څیر چلند کاوه. نو همدا لامل و چې په لومړي سر کې بېوسه، مظلوم او ځورول شوي خلک د عیسویت دایرې ته ورننوتل او دین ورته د سختیو تیرولو حوصله ورکړه. هغه مهال چې زورورو او واکمنو وګړو ملکی شتمنۍ لوټولې، په داسې وخت کې بزګرو او غریبو خلکو ته له دین څخه پرته بل خوندیتوب نه و. خو کله چې رومي شاهنشاه کانستانتین عیسوي شو، له دې سره امپراتوري او کلیسا یو ځای شول. کانستانتین عیسوي دین د عقیدې د رښتینولۍ له امله نه، بلکې د سیاسي له عمل له کبله خپل کړی و. عیسویت چې کله د کلیسا د ادارې له لارې سیاسي واک ته ترلاسه کړ، نو په همدې په هغه کې بدلونونه رامنځته شول. په دې توګه د بارونو دربارونو د کلیسا څخه د استفادې هڅه پیل کړه او د عوامو صدقې، عشرونه او خیراتونه ورمات شول
او کلیسا د پیوړی اقتصادي خاونده شو او مخکې کده دې دربار تر اغیز لاندې و اوسی دربار اغیزمن کړو دربار اړوت چې په هر سیاسي اقدام کې به لکلیسا مشوره غوښته په دې ډول د دربارونو او کلیساو ګټې یو شوې نو دواړو هڅه کوله چې د یو بل ګټې وساتي اروپا ته عیسویت نوی راغلی و او خلک ورته سخت معتقد و کلیسا د خلکو له تاندو او څپاندو مذهبي احساساتو استفاده وکړه او ځان یې ټولنې ته ورننویست خلکو د خپلو ارمانونو ممثله وبلله خو وروسته ورسره تنګ شول کلیسا خلکو ته فکر ورکړی و چې له دوی سره مخالفت له خدای او حضرت عیسی علیه السلام سره مخالفت ده او که چا د دوی له مذهبي او عوامرو سرغړونه سرغړاو په الهي عذاب باخته کېده په وخته شي په دنیا کې به هم له مخې تیاروي او په هغه دنیا کې به ځای دوزخ وي نو د ترساو یا پاپانو به چې څوک خوښ و هغه به یې بری کړ او چې څوک به یې له پامه بدو ویسېده په چل و فریب به یې راونیو نه به یې ټولنیز حیثیت ورپرېښوده او نه ژوند مذهبي واک دومره پراخه و چې په خپل سر یې یو سړی بخلی او د جنت او دوزخ وړ ګڼلی شو.